دو کسان په پاکستان کې د انصاف حکومت کړی چې اچھا سر په انصافی نه دشه او نه داغه باندې څوک دا شهادت کولی شي ریکارډ داغه موجود دی چې هم دغه کسان دي چې جنرل محمد ضیاء الحق ته او یو چې کوم دی نو جنرل مشرف دی اچھا سر نه زیاتې شوی دی نه د چا سره ظلم شوی دی نه د چا سره بې انصافی شوی دی ذاتیات راځي په ملک ډله شته هر څه شته خو ظلم د چا سره نه دی شوی دو کسان په دې ملک حکومت کړی دی چا د دې ملک اهم کسان دي او دواړه نوابان دي یو ته ویلی شي محمد نواز شریف او یو ته ویلی شي زرداری دې دواړو کرپشن نه دی کړی که څوک وایي نو دا بالکل غلطه خبره ده ریکارډ د هغوی موجود دی هغوی د خپل دولت نه نه دي خبر هغوی د خپل جاګر نه نه دي خبر هغوی د خپل بینک مینس نه نه دي خبر کم وخت کې چې الیکشن کېدو 1969 کې 70 کې مال په خپل باندې د محمد نواز شریف پلار پیسې راکړي دي پر ایون کې په هغه وخت کې 1000 روپۍ ډېر لوی شی و چې مال یې راکړي مې الیکشن د پاره تلم هغه وخت کې په کالج کې سبق وې ا د خپل جاګر نه نه خبر دا کوم چې په دې کورسو باندې ناشتي زه دوی ته دا درخواست کوم چې مهرباني وکړه تاسو د یو سپګي د پاره ټول کنبسې ته تاسو د یو سړی د پاره ټول پاکستان په مخ باندې راوستي دي او ټول پاکستان به ذاتی موږ ته د پاره حق نه دي نمبر 1 کرپشن چې په پاکستان کې چا کړی دی ابل کو ښکارې دي اشوک دي امین بران دي ا د پیپل پارټی مې بران دي ا د مسلم لیگ مې بران دي ا د کانګرس خلک دي ا د مولا خلک دي او هغه په موجود وخت کې د سوباړي خلک دي او د سیراب چې کړه په دې ملک باندې راغې تبایو شو ستاسو په چک دره په دې علاقه باندې پولونه لاړ ختم شو علاقه ختم شو کلی ختم شو خداغه د پاره دار ته وای چې د بهر نکم ملکونه مال راغره هغه شو چاو خور او چاته پیدا شو چا په خپل باندې باندې کړی که حساب کیږي دا هغه چا سره دی او شي چې دا په ثبوت موجود دی هغه کرپشن کړی دی ا د قوم باندې دینه بعد مولانا صاحب ناری وای د اسلام مولانا صاحب د اسلام ناری نه وای مولانا صاحب د اسلام آباد ناری وای 2002 نه د اٹپوري حکومت ته چاو خدا له ته چې په دغه ملک سي شوي دي په دغه ملک یو ځین طوفان راغلی او طوفان د کوم نه د بالاکوټ د دره چې پاغي کې غړي حبیب الله د ناران د کاغان د ماسیرې په منځ کې اوس ونیم لکه خلک چې کوم نه پد مکه کوي اوس هم دنه پروت دی راشه دا وو ته پوسو کې تا د خلک در سره کړو د دې لپاره چې د بهر نه کوم مال راغله هغه د پاره سو شو اش چاو خل مال او چاته ورسید او دا غي پیدا چاته وشو خو ما په دې خبره پوي کا رشوت دې ته نشو ور کرپشن کرپشن دې ته ویل شي چې مال د بیت المال تعلقي نو دې ته کرپشن علاقه به پرېدو د علاقه خزانه خو د بهر نه چې سره غلو مولانا صاحب زدا ته پوس کوم چې شو باغی باندې صرف ستا او د دورانی سه په 90 کې زته لوم د دورانی سه تا دو په کې کټو نه پراته وسلو په کې خر ولاړو اوس ورشه ات ته وورا چلته سدي تا په دور کې ستا پینځه کسان سنډر راغو تا د اسلام وعده کړو د خلکو سره او تا په کوم وخت د اسلام ناروالي ته چانه چاین کار کړی دا وسړې ماته وخیا ته اسلام نه غواړي ته صرف اسلام مبات پړي که حساب کیږي پکار دی جماعت اسلامی سروش شي 1970 نا پدیر باندې د حکومت ته نو د مثال د کابلی گاڑی د پوچ درې نه پور غاړه نه سي دلته کې پاتې شوه ده خدای رو ته حساب سره وکا مولانا پد رحمان سره حساب وکا د شیرپاو سره حساب وکا چې دوه کال وزیر دو پیر وزیر الله پاتې شوه ده وزیر داخله پاتې شوه ده مولانا پد رحمان سره وکا او د کانګرس سره وکا چې د مرسته سره عمل کړي دي دا هغه چا سره حساب کتاب کوي چې دا مثال چې کوم دی نو د پاروي چرګوټي د کله یو طرف سره اړه کله بل طرف سره نه بنصافي مکو